عقل بدی او خوځ د خزه او د میړه جګړه ده په پرزونو دي سره خزه ورته وایي چې طلاق لا درته تیار یم تو او زیار به درته پرېږدم نه به زه ځان سره وړم په پرزونو کې ورته بچی په پلار پورې نښتی دي چې که مور مې پرېږدې خیر ده خو چې دا وی سی آر راته مونږ ته راشه پلار خو دې پلار دله د دې بچو تربیت داسې کړی دی که نه خبره دا ده ماما سې دیوال ته ډولکی والدي دا قوم د دې خبرو نه وتی دی چې اوس دوی ته دې نه پس په دې قوم کې عقل راځي شعور به راځي فهم به راځي پویا به راځي دې نه پس دا هغه بني اسرائیل دي چې پیغمبر به ترې تنګ شو او اسمان ته به وکته چې یا الله طوفان ترا ولا او ټول قوم تباه کا زما عقل نور کار نه کوي تاسو ورشي په پاړه چنار کې اور بل شیعه سنی فساد په پاړه چنار کې چا جوړ کړی کراچۍ کې مهاجر او پښتون او بل څه بلا دي او پښتون دا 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 فساد چا جوړ کړی دا فساد سوچه سمجھے سکیم لاندې حکومت جوړ کړی دا د حکومت فساد زه دیرش کاله پړه چنار ته تلی راغلی شیعه سنی په یو تالی خوري او کینی او پاسی یک دم پکې دا غلغله ولې راوچته شي او درې درې سوه سره مړ کي دا ټوله ایما د حکومت دا انګریزانو پالیسي وه چې قوم لړاو او حکومت کرو هغه پالیسی د دې دیسی انګریزانو ده دی وی قوم لړاو اور حکومت کا بیا د امریکې پالیسی دا ده چې دغه ځای امریکا محاذ جنگ لوکل خلق دې ځای نه اوباسي که شیعه دی او که سنی دی زما شیعه سره جګړه ضرور ده خو زما شیعه سره جګړه د دلایلو جګړه بئ دلیل به وایه زما شیعه سره د ټوپک جګړه به نه وي د کوتک جګړه به نه وي دلایلو جګړه به په دلایلو به زه شیعه ته دا ثابتوم چې ابوبکر صدیق یار اول د جناب محمد رسول عمر فاروق یار دویم عثمان ذی النورین یار دریم علی یار سلورم دلائل سره بسر اللہ چی کم ترتیب دیارانے دنیا کے پیغمبر جوڑ کرے پا مغا ترتیب اللہ والا عمرون ہم مقرر کریو کہ نو کریو استاز ستا پوئے گئی پا دے خبر چے شیعت سب علاتا ہوئی ہو سنی سب علاتا ہوئی ہو سنی سنی تی الگت تی شیخ زیب سنی سنی تی سشه ای سنی کنا که آینده نسل وګوره حکومت ته وګوره دا جنې جو که خدای تباه او برباد خدای د کور په هغه سند کې وران پانچ نکاتی پروګرام پانچ نکاتی سشه ده پانچ نکات نئی روشنی سکول نئی روشنی سکول بالغ بم پکې تعلیم کوي څه تعلیم به کوي اے بی سی ڈی به زده کوي یا ایک دونه دونه او دو دونه چار به زده کوي دیکھو وګوره شرمېدلیا اچا چې ایم ایس سی کرے دے او بی ایس سی کرے دے اغلا خود پالش کولو درکم نه لگی نو استقام پا دے غلے چه ما پانچ نکاتی پروگرام
او تعلیم بالغان اس تعلیم بالغان لے چی کم ادارے پرانستی دی کم ادارے راشی دا اغا تعلیم بالغانو ڈائریکٹران سوک دی سیکرٹریان سوک دی ڈپٹی ڈائریکٹران سوک دی او ماسٹران پک سوک علی دا ہم لگا پتا ہو لگا اس میں دا پتا ہو کہ دا تعلیم بالغان صوبائی حکومتوں تمامیلا لارا ڈائریکٹر سوک لگو لے آداب خپلوان دی توڑ تو ورش کے ماں بی اے سی کرے دے اور دا پرائمری اسکول استاذی غارم وہ بجی دا دا حلقہ نمبر چار نہ نوز گاری کی دا ماسٹری لا پکڑ سہلا سارا تو چاہے پلانی دے کی طوفان راگلے پلانی دے کی طوفان راگلے مال سم راگلے کا کوگ سم طوفان پدے قوم پکار طوفان دل تک کہ ملا ہوئی چل گدا سڑے پلی تو دے جنازہ نہ کو ابل بہو مرا کھائی گی دے شان دے مسلمان سر جی چلتا ہو دے کلیمہ ویلی کنا غلط بل مولے برا پاسی ہو مسلے سر بہتری دا خوستی ہو کافر انٹر در سر ہی ہو دے دا وق دا پیس کاو ہے دے جنازے سر جوخ چھ ما نکولا تولا نیس دے والے رالے نن خوستا دا ملک اسلا پا دے وجم نکی چھ زیاد کار مونگنا خراب دے دے خالق نکاح جن تڑم دے گا ایڈ میں گڑی کڑی صاحب بل برا پاسی ہوئی بوائی پڈم کر دے دو نکاح نکی چالا کی خود آدمی پہ بڑا والے اس طور سے کہنا داد سد زکات کیسے چہری سدا کو تکو ہے چلا سد دے رہا زکات چاہتا ولی ہوئی جن سے بدل سی اور چاہتا کم سی جن بدل سی داغ حکم ہم بدل سی چالا کی بدل سرو کی تابتی ہوئی نو اسلام پدی وجم نکی چه نمره دی جنازی خزی خخی گی او نخضا بی نکا پاتی گی